زما عزت مندو مسلمانان ورونو، الله رب العالمین منگ تا اسلام را نصیب کرده ده او زمنگ د اسلام پنځه ارکان دی. په هغې ارکانو کې یو لوی رکن دا دی چې د الله رب العالمین دپاره مونځ کول دي. دا مونځ او صلات چې دی دا زمنګ د اسلام چې کومه آبادی ده دا د هغې یو اهم ستن ده. او د الله رسول هم فرمایلي و عمودها الصلاه، ساسو د اسلام چې کومه آبادی ده کومه خیمم جوړه کړې ده نو د هغې هغه اهم ستن چې ده نو هغه مونځ دی. نو څه معنی چې کوم سړی مونځ نه کوي د هغه سړي په اسلام کې څه نشته. زما عزتمندو په قرآن او حدیث کې ډیر سخت تحذیر راغلی د هغه سړي متعلق چې هغه مونځ نه کوي. د جهنمیانو به تپوس وشي چې تاسو ولې دې ځای ته راغلي، هغوی به وایي لم نکو من المصلین، مونږ مونځ نه کوو. الله فرمایي د دې مخکو خلکو نه وروستو خلک رال، د هغوی دوه کاره وران وکړه. یو کار یې دا وکړو ازاع الصلاه، مونځ یې برباد کړه. واتبعوا الشهوات، او الله فرمایي خواهشاتو پسې لاړل. فسوف یلقون غیا، الله فرمایي د جهنم په کنده کې به واچولی شي. زما عزتمندو د مونځ ډېر لوی اهمیت دی. د الله رسول فرمایلي د هغه سړي په اسلام کې څه نشته چې کوم سړی مونځ نه کوي. زمنګا او د شرک والا او د کفر والا په منځ کې فرق د مونځ دی. د دې وجې نه عزتمندو د مونځ خیال کول، مونځ په خپل وخت باندې ادا کول، د مونځ د ارکانو د شرایطو خیال ساتل دا زمونږ استاد ذمواري ده. نن سبا عام معاشره کې مونږه د خبرو اترو د وجې نه مونځ پرېږدو، د خوب د وجې نه مونځ پرېږدو، د میلمنو د وجې نه مونځ پرېږدو. دا هغه کار دی چې عام زمونږه د اسلام چې کوم اولنی مشران تیر شوي سلف صالحین دا د هغوی په خیال او په ګمان کې نه راته چې یو سړی د مسلمان وي او هغه د مونځ نه کوي. نن سبا معاشره دې حد ته رسېدلې ده چې یو سړی په خپل موبایل کې ګوتې وي، په هغې کې به فیسبوک کوي، ډرامې به ګوري، فلمونه به ګوري، د مانځه ټیم به راشي او لاړ به شي او دی به مانځه ته پانیسي. انا لله و انا الیه راجعون. زموږ ډېر داسې وروڼه چې هغه په خوب کې مشغولی او هغه وایي زه اودېمه چې کله زه په خوب باندې مړ شم زه به راپاسم بیا به مونځ وکم. زما وروره په خوب باندې بدن نه دمه کیږي تا که پاسې دی او مونځ دی وکړو د الله رب العالمین نوم دې واغسته، الله رب العالمین به ستا روح هغه دمه کی او ستا ټول بدن به دمه شي. هغه خلک چې کومو خلکو جوماتونه شړ کړي دي او کومو خلکو مونځونه پرېښي دي دا د هغوی دپاره ډېره د خطرې خبره ده چې کومو خلکو مونځونو ته شا کړې ده او کوم خلک د خپلو بچو تربیت نه کوي د مونځ متعلق. دغسې کوم خلک د کلي او جوماتونه په مونځ باندې نه آبادوي دا د هغوی دپاره ډېره د خطرې خبره ده. زما عزتمندو په حدیث کې د الله رسول فرمایلي دي چې بچی دې د اوو کالو شو هغه ته د مونځ حکم کوه، او چې کله د لسو کالو شي او بیا مونځ نه کوي نو بیا ولې سنه څه ډب نیم ورکوه، او چې بیا کله بالغ شي او مونځ نه کوي نو په نرمه باندې هغه ته دعوت وکړه یو څو ورځې یو څو میاشتې، که بیا مونځ نه کوو نو هغه به بیا د خپل کوره وباسي. زما عزتمندو زموږ په کورونو کې ځوانان پراته وي خروغ رمټ په صحت باندې هیڅ قسم عذر ورته نه وي او هغوی مونځونه نه کوي. دا ډیره د خطرې خبره ده. الله رب العالمین زمونږ دا معاشره داسې جوړه کړي چې ټول خلک مونځ کوونکي، زمونږ نارینه، زمونږ زنانه، زمونږ د معاشرې هر فرد الله رب العالمین دې منګزار جوړ کړي او الله رب